خاله ماین د مور ته لګیا دی وای چې ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دې ونه پیژنده بله درته وایم ګودر د جینکو ډک وي خو دنګه پکې ګوره په کړه وړه شهزادګۍ په خوی ملنګه پکې ګوره جامې به یې د امزولو د جامو نه قیمتي وي پوره په پوره دولس به یې د یو مړوند بنګړي وي دا توره شپه باڼه به یې د ورځې غوندې ښکاري د سترګو په دې تور کې به یې وریځې غوندې ښکاري پرېښودې به یې سترګو لکه ګي وګې لکۍ وي شین خال به یې ایښودی خاص د ورځو په بله وي په شونډو به یې خپله قدرتي سرخي ښکارېږي د ډېرې نازکتیا یې اننګي سرخي ښکارېږي که لاس ته ورله ورکړو نو لاسونه یې اوبه دي ویښته کې چرې ښکاري نو نري غونته کې سره دي د ځمکې په سر ګرځي خو ژورې دي خدای ګو خبرې که یې کولې نو سندرې دي خدای ګو که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جینکۍ یې د پیزار برابر نه دي که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جینکۍ یې د پیزار برابر نه دي تندی یې داسې روند دی چې انسان پکې ښکارېږي سپین مخې آینه ده ټول جهان پکې ښکارېږي په تلو کې یې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي درنه باچاخانۍ سره لوپټه به یې په سر وي بس ما د دې او دا زما په نوم کا او راځه که خوښه دې شوه کور یې را معلوم کا او راځه زما او ستا نه نه شي خو چا نورو ته به وایم سپوږمۍ به پې جرګه کړم او ستورو ته به وایم رباب به پسې وټنګوم ریبار به پسې ګورم مالداره دي نو څوک نو څوک مالدار به پسې ګورم څوک یار به پسې ګورم خو څه لار به پسې ګورم که نه کېده نو داسې بې واده ښه یمه مورې خوبونه دي او وینم به یې وده ښه یمه مورې.